Tu ce apari mi-ai ști? Ști, am recorp kiki. Tu cor kiki? Salam alaikum. Alaikum salam. Sângi băieți? Sângi. School nu vii? Vii. Vii? School na băt biară uzi? Sur rupie gada e xali. Sal rupie gada. Mila vii ki? Iarna mila uși. Tala stuni. Da gada. Nu, nu, nu. Da, gardi, ce ce gardi vinzi bia, vala gives. Eu sa vala gives. Cor ca nur sugi sta gardi vati. Nu, vala gaste. Zan lei. Zan lei. Nu, de solo pe dosa o ce kiki ca nu? E, bas cor pe kiki kili vala va. Cor pe kiki legde. Na da, ho minga im dodera, da bandi chini, gudi ya sabzi. Na bas mana lag cor pe ushi va urije urije dashi. Urije bas sabzi nu khur urije. E. Qurbani akhtar rawan de qurbani ho kaw ka mushkil de pata bas ne lagi mana kapde ma pde nahi kade kapde kade de so waqt da kasan to guri da mashran to kis chem na holdu bas karu bevi ha chem na holdu istar go ke ukh ke o pada zuan school mi school na baad bi atol zimawri ta der mushkil nahi vi sara nahi taklif der vi bimare ta peshi moro plare na gadi e paind urune na gadi e paise chini bi asumra khapa kegi mo khapa ki der der taklif der vi e ta khal ji kas dil tarashi khara kuna ke misal ta zadwe ta kegi kana e der e waste ni chi razi o khram chi ro e ta kho gadi spino gadi ke rashi katan joda ke ta shke dil kapdo ke velaadwe zire ke kana zire ko پکی گیدر اے زال یار باندې ورخ میگی ان شاء الله شتا تکړه خال شتا اس رو دریو مونږ بیا رڅو تاسو आवाज او چته خپل نمبر دي شتا نه موبایل نه ساتي نه لار نمبر دی ورور دی مشر ته شتا اے لار دی نشته لار موبایل نشته موبایل نوی زال ان شاء الله څوک مرسته تاون کې نه پنهغه مونږ سره مکو شي مونږ کم خپل فاونډیشن دی جان فاونډیشن نو مونږ سره مرسته تاون کې مونږ دغه بچو لار سو اندغه مونږ سیا جوړیږو اندغه مونږ په خدمت کې وو چې څوک هم تاون کې نو مونږ سره یو کې مونږ خپل نمبر چلیږي مونږ سره نه پنهغه وو کې دغه بچو لار مونږ سره ځکه چې مونږ بچي مونږ اندغه ان شاء الله مخ کې چې مخ کې ترقی کې تعلیمونه دغه دا حالت تعلیم دی چې تعلیم کې دا مزدوري نه ځکه چې را دی چې ټوله ذمہوري په ما باندې او کور ډېر ذمہوري ډېر خرچي دای نشي برداشت کوي سيو بچي سيو زار مهنت کا مشاکت کا او الله تعالی ویني کسي سيو کنه سيو السلام علیکم بچي څنګه يې خير 100 روپے ګړې خلي زين اخر ها آیا آیا خلي زين نه اخلو ها پیسې هر کوي کنه تا کوي سکول نه وي جاي مي چټیا ني هي زندګ زيه هي کور کې څوک نشته خپل شته مې شته هي مهنت کوي ډېر ډېر تکړه بچی نه ها ټینګ یو خلاص به کو نه وي او ته ګاډي وینځي نو مثلا څو سبق ډېر ولا هي په تنګې نه پیسې هر کې خل هي دالو شي له شي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه بچی هیو ګاډي وینځي هي 100 روپے ورس ګټي درنین سوا گزارا کیگی اے کور کے نور چوک نشتا گاٹے واٹے نشتا ہے لگ لگ جشتا ہے ہاں گزارا کیگی ایرا گزارا کیگی ہاں تو چپاڑی میں نشتا ہاں نشتا ہے امر کور کی کیگی تو کور کیگی اے خال کوئی وینا دلتا نا نا چی گاڑی ربن وین جی اللہ سیا شلر کی گندا سے نہ درمی یون ڈیر رکھی ہون کیمرا رکھی ایو نیم کمر کی لوٹ شیر ہاں تکلیف ور دی ری تکلیف دی خپل چې دل تراشی د خوراکونه کې یا قسمه کې سل جنگي جوړي دغه تزيري کې کنه یې رزيري ګو لري ګو تر لای کپڑے کړي یې کړی دی کړې نشته نه کړې نشته کپڑے سره کړې یې کپڑے کړې تکلیف څومره لګره
لګیدای څو وی کتون کی تاسو کوم مشران دي ونه څو وخت شته نه نمبر دشته مو نه کور کې شته خپل نمبر اے څه نمبر یې نمبر یې سره زل نه سنرز نه د کله رسدای په اندا سره نزدای په لیکلو ویل شه انده سنرز اے انده بچی دا مونږ لاس روپے شل روپے وی چې یاره څوک کرلا لاس راګي څوک شل لګي څوک دکارا کی هغه خلکو ته بیا ډېر خپه کیږي چې څوک دل دراشي جنگي کوي خوراکونه کوي قسمه قسم خو ګاډي کې راشي سپینو کاټن جوړه کې راشي مونږ دل دش کې دلی چپاړو کې شکېدلو کپړو کې ژوند کو زندگی کو په دا غرونو کې اوسېګو اندغه مشران نه مونږ د تامې وی اعلان نه وی اعلان بغیر دغه خلکو نه مونږ نو مونږ دغه مشرانو ته دغه ایم پی ایم نه ته دغه سربراه ته مونږ دا ریکوست دی چې کم د غروبې دلته د بچی ژوند کې دلته زندگی کوي دغه سره ودرېږي او دغه لاره شو څنګه په څنګه شو سره ادا خپل بچی وګڼو او ان شاء الله دا مونږه ملک سربراه جوړیږي دا ډاکټران جوړیږي دا انجینرینګ جوړیږي دا خنخه تعلیم چې پیو کې ان شاء الله ملک سربراه جوړیږي او دغه سره ودرېږي لاس په لاس څنګه په څنګه ډېر مننه پښتنو مونږ په تاسو فخر ویلیاړ کوو چې هر ځکه مونږ خپل دواګانو کې اڅه تمالو زمو کیمرامن جاګیر خان لره کې اجازه والسلام